ډاکټر صاحب ښاغلی ولسمشر محمد اشرف غني بیا پر طالبانو نیوکې کړې دي. ډاکټر صاحب ښاغلی ولسمشر غني وایي طالبان باید افغان نجونو او ښځو ته خپل حقونه ورکړي. د تان ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. په سر کې یادونه کوم که تان ټي وي چینل مو نوي سبسکرایب کړی، په درنښت سره تان ټي وي چینل سبسکرایب کړئ. پخوانی ولسمشر محمد اشرف غني یو ځل بیا د افغان نجونو او ښځو پر وضعیت اندېښنه ښودلې او ویلي دي چې طالبان باید پرته له ځنډه افغان نجونو او ښځو ته خپل اساسي حقونه ورکړي. اشرف غني ټینګار کړی چې د تعلیم، کار او ټولنیز ژوند حقونه د اسلام، قانون او انساني ارزښتونو له مخې د ښځو مسلم حق دی او هیڅ نظام نشي کولی دا حقونه ترې واخلي. نوموړي په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي چې د یوې ټولنې پرمختګ له ښځو پرته ناممکن دی او هغه هیوادونه چې خپلې ښځې له زده کړو او کار څخه محروموي په حقیقت کې خپل راتلونکی تباه کوي. هغه ویلي افغانستان یو اسلامي هیواد دی او اسلام هیڅکله د ښځو د زده کړو او کار مخالفت نه دی کړی. د هغه په وینا تدین دین په نوم د ښځو محدودول نه اسلامي منطق لري او نه هم د افغانانو له فرهنګ سره سمون خوري. خو بل لور ته طالبان بیا وایي چې دوی د ښځو حقونه نه دي رد کړي او ټینګار کوي چې د اسلامي په چوکاټ کې ښځو ته یې خپل حقونه ورکړي دي، څه چې اسلام کې راغلي هغه یې کړي دي. د طالبانو ویان بیا ویلي چې د نجونو د زده کړو او د ښځو د کار موضوع د دوی لپاره مهمه ده، خو باید د اسلامي شریعت او افغاني کلتور په رڼا کې عملي شي. طالبان وایي دوی د داسې یو میکانیزم پر جوړولو کار کوي چې له مخې یې ښځې وکولی شي د اسلامي اصولو په نظر کې نیولو سره تعلیم او کار ته لاسرسی ولري. هغوی ادعا کوي چې دا ځنډ د دایمي بندیز معنا نه لري، بلکې د مناسب چوکاټ د برابرولو وروسته د ده لپاره به ترسره شي. د تان ټي وي چینل درنو لیدونکو دا زموږ ته د مهال چمتو کړی خبر